بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ډسکس کوو ایم ایس ایکسل 2007 په هغه کې مونږ د فارمولاز فور آپشنز چې کوم مینیوز هغه مونږ ختم کړي وو. اوس په ننني لیکچر کې مونږ وایو ډیټا مینیو. په ډیټا مینیو کې چې کوم آپشنز دي کوم کمانډز دي هغه مونږ انشاءالله ډسکس کوو په ننني لیکچر کې. نو دا زه لږ پیج زوم ان کم. خو جناب زما سره اولنی چې کوم کمانډز دی ګیټ ایکسټرنل ډیټا. نو دا مونږ پرېږدو ځکه چې دا زموږ سره د ایکسټرنل ډیټابیس لپاره یوز کېږي. که چېرته مونږ د ایکسټرنل ډیټابیس نه څه راوړل غواړو زموږ د پیج ته دلته، نو دا د هغه لپاره استعمالېږي. نو دا مونږ پرېږدو. مونږ به راشو امپورټنټ آپشنز چې کوم دي سارټ اینډ فلټر مونږ دلته پرېښو. انسرټ پیج نه مونږ ویل چې دا مونږ اپلای کولی شو. ہوم پیج کې دلته و سارټ اینډ فلټر مونږ پرېښو. اوس به راشو دلته ډیټا مینیو کې زموږ سره سارټ اینډ فلټر آپشنز دي، هغې ته به راشو د ټولو نه مخکې. نو زه به راشم دلته زما سره ما ډیټا انټر کړې وه، ما سره دا ټیبل شو لیټ سپوز. ټیک ده، ټیبل زما سره ما داسې یو ډیټا دلته انټري کړې ده. نو زه به اوس اول به سارټ ته راشم. ټیک ده، ما لیکلی دی سیریل نمبر نیم اینډ فادر نیم. ټیک شو، 100 1 and 2 خان علي سهیل جان فواد اینډ جواد. ټیک شو، اوس د سارټ کول زه غواړم. نو زه فار ایگزامپل د نیم سارټینګ کوم. زه به دا کلیک کم. سارټینګ څنګه الفابیټیکلی آرډر به زه دې له ورکړم. الفابیټیکلی آرډر مطلب چې کم نیم کې اول اے راغلی هغه به زما سره فسټ نمبر ته راشي، بیا بی سی ډي اینډ اپ ټو سو آن. دا به زما سره الفابیټیکلی آرډر ته راشي. نو دلته تاسو سارټ کې وینئ اے ټو زیډ اینډ فرام زیډ ټو اے. اسینډینګ آرډر کې الفابیټیکلی دي او په ډیسینډینګ آرډر کې الفابیټیکلی د زیډ نه د اے پورې. مطلب چې دا زه وم نو کم نوم کې چې زما سره اول زیډ راغلی وي هغه به راشي، بیا به وروسته ټول اخره ته به اے والا نوم راځي. سارټ فرام زیډ ټو اے اینډ سارټ فرام اے ټو زیډ. صحیح ده. نو زه لیټ سپوز دا اپلای کوم سارټ فرام اے ټو زیډ. نو زما سره چې په دې کې اول کم نوم کې اے وي هغه به زما سره فسټ نمبر ته راشي. مطلب زما سره علي دی، علي به دلته راشي. بیا پسې ایس یا کې کوم چې مخکې وي کې دی، بیا پسې دا وروسته په دویم نمبر راشي، دا به اخره کې پاتې شي ځکه ایس بیا وروسته دی. نو زه به دا اپلای کوم. ښه ماته وایي چې ایکسپینډ د سلیکشن. ایکسپینډ د سلیکشن مطلب دا دی چې ما خو صرف دا سلیکټ کو چې زما سره د دا الفابیټیکلی آرډر ته راشي. خو دا وایي چې سارټ وارنینګ یې راکړو چې ستاسو به دا نور چې کوم د دې خواته چې نیر د سلیکشن ایریاز چې کوم ده دا به ستاسو سره هم سارټ کېږي. نو زه هم چې ټیک د سارټ دي شي لازمي خبره ده. مانې ته سیریل نمبر ورکړلی د دې فادر نیمز دي، نو دا به اوس لازمي د دې سره الفابیټیکلی آرډرز کې راځي. نو زه هم چې ټیک ده اوکې سارټ ما سره سارټ شو. په فسټ نمبر باندې علي رالی، د هغې سیریل نمبر هم چینج شو. ما فسټ سیریل نمبر سو لیکلی او هغه دلته ایک سوه ایک پس رالی. ټیک شو، بیا پسې خان رالی، هغې فادر نیم د ټول د سره ایکسپینډ سلیکشن مطلب ټول چینج شو. اوس زه غواړم چې زما سره د فرام زیډ ټو اے سارټ شي. نو زما سره به اول سهیل مخکې راشي، بیا به خان راشي، د ټولو نه لاسټ ون به علي راشي. در سره به دا نور چې کوم دی فادر نیم او سیریل نمبر به د سره هم چینج کېږي. فرام زه اوس هم سارټ فرام ټیک ده فرام زیډ ټو اے ایکسپینډ د سلیکشن. نو اوکې زه هم چې سارټ دی شي ورسره ټول اول سهیل راغی. ټیک شو، بیا خان رالی، بیا علي رالی. نو دا زما سره دغه سارټینګ شو from A to Z and from Z to A. Now بل آپشن دی زما سره فلټر. فلټر موږ سره بار لګو. نو کله چې یو غټ ټیبل نه مطلب زموږ سره ډیره ډیټا وي، ډیر ډیټا نه موږ یو خاص ډیټا راایستل غواړو، نو تھرو فلټر موږ هغه راایستلی شو. موږ به فلټر ولګو، بیا د هغې په ذریعه سره موږ ډیټا راایستلی شو. څنګه راایستلی شو؟ لیټ سپوز دلته فلټر لګوم، په دې کالم ما کلیک کو، زه به فلټر ولګوم. فلټر به لګي صرف په هیډینګ باندې. ټیک ده، په ټوله ډیټا نه لګي، کوم چې هیډینګ موږ ورکړلی وي په هغې باندې به فلټر لګي. فلټر ولګي، تاسو دا نشان لیدلی شئ، دا فلټر شو. ټیک ده، اوس د هر چې کوم انټري موږ کړي وي د هغې مطابق فلټر لګي. څه مطلب؟ دلته ما نمبر انټر کړي دي، په دې به د نمبر فلټر لګېدلی. دلته ما ټیکسټ یا الفابیټ انټر کړي، په دې به د هغې خپل فلټر لګېدلی. څنګه به موږ چیک ګورئ تاسو دلته زه په دې باندې کلیک کوم. نمبر دی دلته زما سره نمبر فلټرز یې ورته لیکلی. ټیک ده، نمبر فلټرز نمبر دی که نه. نو زما سره ټیکسټ دی، دا ټیکسټ دی. نو دلته به زه چې کوم چې زما سره به دی ټیکسټ فلټر تاسو لیدلی شئ. ټیکسټ فلټر په دې باندې به هم ټیکسټ فلټر اپلای شوی. ټیکسټ فلټر ټیک شو.
اوس ما فلټر ولګولو. اوس زه واما چې زه راځم د نمبرز ته. دلته واما چې دا سارټینګ خو مونږ کلی و، سارټ ټو سمالېست ټو لارجېست او لارجېست ټو سمالېست، هغه A to Z او Z to A دا وشو. اوس نمبر فلټرز باندې زه کلیک کوم. equal to, does not equal to, greater than or equal to, less than or equal to, between, top 10, above average, below average. custom filter تاسو خپل مته جوړولای شئ. دا maths options دي، دا تاسو ټول ته معلومي. اوس equals to زه لیټ سپوز په equal باندې کلیک وکم. زه هم چې په دې کې ماتر equal تاسو ته اوس پته ولګي، تاسو به کلیر شي چې ما دلته درې نمبرې ورکړي، 102 100 and 101. اوس لیټ سپوز زه هم چې ماته د 100 ایکول دغه راواړوه ډیټا، 100 ایکول ډیټا ماته راواړوه. دا به څه چلو کې، دا به زما سره د دې دا ډیټا به فلټر کی. فلټر مطلب اصل کې چڼاولو ته وایي. ټیک شو، موږ د دې ډیټا نه یو چند ډیټا راوباسو، چڼاول. ټیک شو، خاص ډیټا. اوس ما دلته 100 ورکو، ما سره به صرف دغه یو ډیټا راوباسي، نور به ټوله لاړه غایب شوله، زما سره هایډ شوله. ما سره کوم چې ته ما غواړستل، په کوم چې ما فلټر ولګولو، هغه زما سره دلته ډیټا رااله. صرف 100 مې ورکړی، تاسو یې د 100 فادر نیم او سیریل نمبر زما سره شو. اوس دلته فلټر دا نشان هم راغلی. اوس زه به د دې نه بیرته دا فلټر ختموم، نو کلیر فلټر فرام سیریل نمبر، فلټر ته ختم شو، واپس زما سره زوړ حالت ته راغله. اوس لیټ سپوز زه بیا کلیک کوم او دلته زه هم چې نمبر فلټر کې زه بیا ورکوم does not equal to, greater than etc. دغه دی. اوس لیټ سپوز زه ورکوم نمبر کې ورکوم does not equal to 100 چې بیا زما سره څه کوي. اوس دا ځل ما وختي ما equal to 100 ورکړی و، اوس زه ورکوم does not equal to 100. نو زه به اوکې. نو دا ځلې وختي چې ما 100 equal ورکو، زما سره صرف هغه یو پرېښوستو، دلته باقي د دواړه هایډ کړه. اوس زما سره هغه یو هایډ کو، باقي شو کړه. ولې ما does not equal to ورکړی و. داسې نمبر ما ته پرېږده، داسې نمبر زما سره فلټر کړه، دلته ما ته شو کړه چې هغه د 100 برابر نه وي. نو یو د 100 برابر و، هغې ترې رانه لرې کو، د باقي دوه یې پرېښوستل. ټیک شو، تاسو دا نور هم اپلای کولی شئ. سمپل آپشنز دي. زه به ترې فلټر واپس ختم کړم، کلیر فلټر. اوس لیټ سپوز زه په نیم باندې فلټر اپلای کوم. ټیکسټ فلټر دی، فلټر ته به زه لاړ شم، دلته به زه ورکړم equal to باقي دا مغه خبره ده. لیټ سپوز زه ورکړم چې علي equal to علي، زما سره به علي دا پرېږدي، نور به باقي دواړه هایټ کړي. ټیک شو، ناټ equal to علي ورکړم، نو زما سره به باقي دوه پاتې شي، دا یو به دیز نه زما څخه ختم شي. ټیک شو، دا شو ټیکسټ فلټر. اوس فلټر بای کلر به زه هم دلته شم ورکولی. فلټر بای کلر به زه څنګه ورکوم؟ فلټر بای کلر زه ورکوم. لیټ سپوز زه دې له کلر ورکوم، یا د سیریل نمبر له ورکوم، یا د نیم له ورکوم. لیټ سپوز ما دې له ورکړه، دې له مې ورکړه، هوم ته لاړم، دې له ما کلر ورکو یلو، دې بل له ما کلر ورکو، زه له دلته بل کلر دلته ګورم ریډ، and دې له زه بل کلر وکوم ګرین. ټیک شو، بلو یا ګرین کلر ما ورکو. زه اوس په دې باندې کلیک وکم، دلته زما سره سورټ بای کلر اینډ فلټر بای کلر زما سره دواړه اپشن دلته کولاو شو. وختي هایډ و، ځکه دې باندې ما کلر نه وي اپلای کړی. اوس سورټ بای کلر مطلب زه ترتیب کول غواړم، کوم کلر دی ول مخکې راشي، کوم کلر ډیټا دی مخکې راشي. او فلټر بای کلر زه به ول فلټر اپلای کړم، مې به وروسته کلر. فلټر بای کلر، فلټر بای کلر ما سره درې کلر دي، ما یلو، ریډ او ګرین استعمال کړی. زه وایم چې ریډ، د ریډ والا کلر ډیټا ری ما تر فلټر شي، نور درانه هایډ شي. ما سره صرف د ریډ والا کلر ډیټا پاتې شو. ټیک ده، اوس زه دا ختم کړم، واپس وما فلټر بای کلر چې زما سره دی فسټ د ګرین والا راشي، ګرین والا زما سره رال، باقي رانه هایډ شو. نو فلټر بای کلر وشو. اوس دا زه ختم کړم. دلته اوس زه سورټ بای کلر به کوم. سورټ بای کلر به څه چې زه وایم چې لیټ سپوز زما سره د ګرین سوري ریډ والا ډیټا اول راشي، نور به هایډ کېږي نه، صرف د سارټینګ دی. هغه فلټر او د سارټینګ دی. سارټینګ ترتیب کول ته وایي، فلټر مطلب یو خاص ډیټا راایستلو ته وایي د ټولې ډیټا نه. اوس د ریډ والا وم، د ریډ والا ډیټا به د اول نمبر راشي، نور به واپس پسې راشي. اوس که زه غواړم چې دا ګرین دغه کلر والا نیم دی بر وخیږي، نو زه به راشم دا فلټر به اول ختم کړم.
بلکې سارټ بای کلر. ګرین والا دې زما سر بره وخی چې ګرین والا بره وختو، باقي دا دوه پاتې شو. ټیک ده، نو دا و د سارټ اینډ فلټر کلر ډیټا مینیو کې. اوس لیټ سپوز د دنه بعد راځمه ډیټا ټولز کې. ډیټا ویلیډیشن امپورټنټ دی. ډیټا ویلیډیشن ته به زه راشم، خو زه به بل شیټ ته واوړم. بل شیټ ته زه رالمه. ډیټا ویلیډیشن. ډیټا ویلیډیشن اصل کې وایي څه ته، مطلب د دې ډیټا ویلیډیشن مطلب اصل کې دا دی چې زه یو خپل رولز جوړ کړم یو شیز دپاره، چې دا د دنه د یو حد دپاره د هغې لیمټس هغې له ورکړمه، چې یو حد پورې زه هغې له اجازت ورکړم چې دې پورې دې دا استعمالېږي، دې نه زیات دې نه استعمالېږي. ټیک ده، مینز اپلای رولز آن ا سپیسیفیک سیل. په یو سیل باندې زه یو رولز اپلای کړم، یو ریسټرکشنز په هغې باندې ولګوم، چې په یو ځای کې زه خپل رولز جوړ کړم چې د دې نه علاوه دا څوک نشي استعمالولی. اصل کې دغه ته ویلیډیشنز وایي، ریسټرکشنز ولګوم. بس لنډه خبره ده چې زه ریسټرکشنز ولګوم په هغه ځای باندې. څنګه اوس ګورو، لیټ سپوز دا ما کلیک کو ډیټا ویلیډیشن. ډیټا ویلیډیشن ته زه رالمه. ډیټا ویلیډیشن ته زه رالمه. ډیټا ویلیډیشن سیټینګ انپوټ میسیج اینڈ ایرر الرټ. دا به موږ درېونه ډسکس کوو. اولنی سیټینګ کې زه رالمه الاو اینی ویلیو. مطلب په دې سیل باندې ما کلیک کړی دی، نو دا اوس دلته که فرض که زه په دې کې هر څه شم لیکلی، څه مطلب نمبرز هم پکې شم لیکلی، الفابیټ هم پکې شم لیکلی، سپیشل سیمبل چې کوم دی هغه هم پکې شم لیکلی، هر څه چې وي هغه د ماته الاوډ دي. وز لیټ سپوز رالمه ډیټا ویلیډیشنز ته. دلته یو ریسټرکشن، یو خپل رول جوړوم چې نه بهي په دې سیل کې زما سره صرف هول نمبر راشي. هول نمبر د راشي هغه دی مینیمم او میکسیمم نمبر هغه ته ډیفاین کا. یا زوامه چې زما سره دلته صرف ډیسیمل راشي. صحیح ده، ما سره د صرف یو لیست راشي، ډیټ دلته راځي، صرف ټایم د راځي، کسټم خپل هم شي جوړولی. لیټ سپوز هم چې دلته هول نمبر راشي، هول نمبر د راشي په بټوین دلته ورکلی زما سره رینج دی چې بټوین 1 up to 3. ټیک شو، دا زما سره دلته ما اوکې کو. اوس به دلته زه صرف هول نمبر شم لیکلی up to 1 to 3. دلته زه نور لیکم، مالا بهر راکوي. څنګه 1 2 3 4 لیټ سپوز ما ولیکو، 5 پورې ما ولیکل. ما ریسټرکشن ورکلیو د کوم ځای پورې ما رول جوړ کلیو چې 1 2 3 پورې د زما سره هول نمبر راشي. اوس ما ولیکل 4 5. ټیک ده که نه؟ اوس تاسو ګورئ چې زه د دې نه بهر ته راوځم، مالی وارننګ راکو the value you enter is not valid. مطلب څه؟ هلته ما ریسټرکشن لګولی. a user has restricted values that can be entered into this cell. ټیک ده، ما لګولی. اوس مطلب 1 2 3 دا زه شمه بل ځای ته راشمه، هول نمبر فرام 0 1 2. ما ریسټرکشنز لګولی، دغه ویلیو ما سره نه انټر کېږي. ډیټا ویلیډیشن واپس زه رالمه، هول نمبر. ټیک ده، ما دلته وارننګ راکوي. اوس زه ما دلته ډیټا انټري کړې ده. ټیک ده، زه any ویلیډیشن لګولی شم. فار ایگزامپل زه دلته راشم، دلته ووایم چې ډیټ بټوین زه دې ورکړم چې 1 1 1. صحیح شه، یو رینج مې اپلای کو چې 2020 نه والا 1 3 2020. اوکې، نو زه اوس دلته اپلای کولی شم 1 3 2020 بار ته زه راتلم. ټیک ده، راوتلی شم. اوس زه رینج ما دلته 3 ورکلی و. اوس زه دلته لیټ سپوز 4 دلته ما رینج ون کو ډیټ کې و بهر ته راوځم، نو دلته ما ته وارننګ راکوي. ټیک ده چې دا ویلیو دلته ما ریسټرکشنز لګولي 3 مې ورکړلی دی، 3 پورې زه دلته تللی شم، 4 پورې نه شم تللی. دغه شو. اوس زما سره دی سیکنډ کې انپوټ میسیج. انپوټ میسیج کې مطلب ته چاته څه یو میسیج ورکول غواړي څوک، یو لیټ سپوز ما په یو سیل باندې ریسټرکشنز ولګاو. ټیک ده، دلته مې ریسټرکشنز ولګاو. دلته زه لګوم ډیټا ویلیډیشن ته رالمه، انپوټ میسیج
چې بای دې خانې ته څوک راځي نو به دې کې د هغه لیکل نه کوي. ټیک ده. انپوټ میسج کې ورته زه هر څه شم لیکلی. انپوټ لیټ سپوز زه ورته وایم هائی، ټایټل یې دغه شو، یا دلته زه ولیکم سمپل ناٹ this cell is reserved. ټیک ده. دا ورته لیټ سپوز ما ولیکو reserved او اوکې مې پسې وه. تاسو دلته not the cell is reserved، نو دلته به بیا څوک لیکل نشي کولی. دلته ما ویلیډ دغه لګولی. ټیک شو. میسج مو ته شو کلی، سوري ویلیډیشن دلته ما ریسترکشنز نه دی لګولی، صرف میسج مو ته شو کو چې دلته لیکل مه کوه. دې خانې ته چې څوک راځي نو دا کیپشن به ویني not the cell is reserved، نو دلته به بیا لیکل نه کوي. دلته اوس تھرډ ون کې ایرر الرټ. ایرر الرټ څه مطلب دلته زه ما 3 4 ډیټ ورکړل، لیټ سپوز 4 ورکم او بار دروزم دلته ماته دا شو کوي. ایرر الرټ دا مطلب دی. ټیک ده. دلته ماته دا شو کوي زه خپل کسټم جوړولی شم. څنګه؟ لیټ سپوز ډیټا ویلیډیشن ته رالم. ایرر الرټ کې زه یم سټایل ورته چینج کولی شي. دلته را سټاپ دی، وارننګ شی ورکولی. ټیک ده. انفارمیشن شی ورکولی. لیټ سپوز زه وارننګ دلته سلیکټ کړم. ټایټل به څه وي؟ وارننګ ما ټایټل ورکو. ټیک شو. او زه د میسج کوم چې do not write in this cell. ٹھیک ده. ما اوکې ورکو. اوس دلته 3 پورې دا خو ما ډیټ رینج ورکلی چې 1/3/2000 نه والا د 1/3/2020 پورې تتلی شي. خو لیټ سپوز ما 4 ورکو، ډیټ مې خپل ډیټ نه سیوا کو، نو زه به دلته چې بار ته راوځم ماله به ما چې کوم کسټم ایرر الرټ میسج جوړ کړی هغه ماته شو کوي. وارننګ ولا ما ټایټل ورکړی، د وارننګ سیمبل ولا ما هلته سلیکټ کړی او ما ورته لیکلي چې do not write in this cell. ټیک ده. اوکې. دا ولا ما خپل کسټم هغه وارننګ والا ساين جوړ کو. ښه جناب، اوس دا ډیټا ویلیډیشن کې د ډیټا ویلیډیشن 3 اپشنز. اوس د سرکل انویلډ ډیټا، مطلب چې کوم زما سره انویلډ ډیټا ای د هغې نه سرکل تاو کړه. لیټ سپوز زما سره د مخکې نه دلته یو ډیټا انټر ده، هغې کې ما رینډم ډیټا انټر کړي. ټیک شو. دا ډیټا شو زما سره. ټیک ده. اوس زه دا په دې باندې ویلیډیشن اوس ولګوم، رولز یا ریسترکشنز پې اوس ولګوم. زه رالم ډیټا ویلیډیشن ته، سیټینګ ته، رولز پې ولګوم. بای زه دلته ووایم چې اینی ویلیو ماته نه صرف هول نمبر ماته الاؤډ دی او رینج وله ورکړم فرام 1 2 3 2 4 etc 3 وله ما ورکړله. اوکې ما وه. نو دا خو زما کوم ریسترکشنز مې چې ولګول، کوم رولز چې ما اپلای کړل د هغې مخالف ډیټا را که نه. ټیک ده. هول نمبر ما ویلو چې په دې کې صرف هول نمبر ما ته الاؤډ وي د 1 نه 3 پورې، او دلته ما پور لیکلي 3 هم نه دي، هول نمبر هم نه دي، الفابیټس دي. نو ما وایلیشنز وکړو. ټیک ده. اوس زه وایم چې ما ته سرکل کا ان ویلیډ ډیټا، کومه چې ما ویلیډ ډیټا زما نه د هغې نه سرکل تاو کړو. نو بای د ټولو نه ما له سرکل تاو کړو. ولې؟ زما سره ما هلته هول نمبر صرف الاؤډ کړي دي، دلته ما لیکلي الفابیټس، دا هم الفابیټس دي، دا هم دي، او بیا دا پور دی. ما د 1 نه 3 پورې رینج ورکړی. نو دا شو په ډیټا ویلیډیشن کې د سرکل ان ویلیډ ډیټا کو. باقي زه ختموم کلیر ویلیډیشن سرکلز، واپس یې زما سره ختم کړل. نو دا په ډیټا مینیو کې زما سره بیسک آپشنز. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به موږ ډسکس کوو ریویو، بیا به ریویو انشاءالله د هغې نه بعد به بیا موږ پریکټیکل کار شروع کوو. سو تھینک یو ویری مچ.